السلام علیکم، احمد افشل یوټیوب چینل او فیسبوک پانی ته پخیر راغلی دوستانو. د کابل، دوبی او کابل شرجه سربیره د افغانستان بل ولایتونه هم اوس کابل دوبی ته دوباره پروزونه شروع کیږي. نو دا د کوم ولایتونه شروع کیږي، کم هوایي شرکت دا پروزونه شروع کوي او کم کسان به کوشش چې په دې کې پرواز وکړي؟ د غواړو معلوماتو باندې د ځان خبرونې لپاره ما سره دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ. بله دا چې تاسو دا ویډیو خپلو واړو ملګرو سره شریکه کړئ ترڅو ستاسو په ذریعه دوی ته دغه معلومات ورسیږي. د ویډیو اریانا ټراول سپانسر کړی ده چې کم تاسو ترې افغانستان پاکستان سربیره واړې دنیا ټیکټونه په مناسب قیمت ترلاسه کوئ شئ. پر سره د اماراتو ویزټ ویزې، د نورو ملکونو ویزټ ویزې، عمرې پکې جنا، هوټل بوکینګ، د اماراتو سیل، بلې ډېر ښه خدمات چې تاسو هر ځای کې موجود وئ د دوی څخه ټیکټ اخیستی شئ. کله مو چې ټیکټ واخیستو هغې نه پس د دوی اکاونټ ته پیسې ولیږئ. دفتر یې په دېره دوبۍ کې دی. د کوم ایډرس چې تاسو ته ښکاري د دې له لارې تاسو کوئ شئ چې د دوی دفتر ته ورشئ، او د کومې واټساپ شمېرې چې تاسو په سکرین باندې ښکاري د دې له لارې تاسو د دوی سره تماس نیوئ شئ. دوستانو تاسو به دا ویډیو ټایټل هم لیدلی وي او ما په مخکې خبرو کې ویل، نو شاید تاسو سره دا تشویش پیدا شوی چې اخر دا کوم ولایت شو چې اوس مهال دوبۍ ته پروزونه شروع کوي. نو زه به درته ووایم چې دا کندهار دی. اریانا افغان هوایي شرکت د یکشنبې په ورځ، کم چې د دې میاشتې 11 تاریخ سره سمون خوري، د کندهار څخه دوبۍ ته پرواز شروع کوي. کم چې به د ورځې 11:30 باندې د کندهار څخه پاسیږي او 1 په دوبۍ کې کوزیږي. په دې کې هغه کسان سفر کوئ شي کم چا چې ویزې ویلډي اسمي وي. دغې سره کم څوک چې په ویزټ ویزا باندې تلل غواړي، نو دوی هم د کندهار څخه دوبۍ ته پرواز کوي شي. او ورسره کم څوک چې په نوي تشیرو باندې ځي، دوی ته هم په دې پرواز کې اجازه ورکوي کیږي. خو کم څوک چې د اماراتو پخې ویزې یا کامی لري، دوی به خپل ځنونه په سیستم کې چیک کوي. کم چاته چې شین نښان ورکړی شو، نو دوی کوی شي چې په همدې پرواز کې سفر وکړي. خو کم چاته چې سو نښان ورکړی شو، دوی نشي کوی چې په دې پرواز کې سفر وکړي. که څه هم دوه ورځې مخکې اماراتو حکومت اعلان وکړ چې اوس کم څوک دوبۍ ایرپورټ باندې راځي، نو دوی باندې لازمه ده چې اپروول ولري. خو دلته اریانا هوایي شرکت کم چا نه اپروول نه غواړي. صرف کم څوک چې د دوبۍ نه علاوه د نورو اماراتو ویزې ولري، نو دوی به په سیستم کې خپل ځنونه چیک کوي. کم چاته چې شین نښان ورکړی شو، دوی کوی شي چې د کندهار څخه دوبۍ ته پرواز وکړي. او کم چاته چې سوټې خان ورکړی شو، یو هغه نشي کوي. په دې کې کم چا چې د دوبۍ ویزې دي، نو دوی باندې لازمه ده چې دوبۍ جوازاتو څخه اپروول واخلي. دا اپروول طریقه به تاسو زده که کم چا نه ویزا، نو ما ویډیو پی جوړه کړې ده. تاسو کوئ شئ چې یوټیوب چینل کې هغه ویډیو وګورئ او خپل ځنونه د دوبۍ جوازاتو ویبسایټ کې ثبت کړئ ترڅو تاسو ته اپروول راشي. دوستانو، اریانا هوایي شرکت د پروازونو په اړه خپل فیسبوک پاڼه باندې معلومات شریک کړي دي. کم چې دوی اوس مهال دوه پروازونه هایلایټ کړي دي چې یوې په 11 تاریخ ده، کم چې به د ورځې 11:30 پاسیږي، بلې بیا په 12 تاریخ د دوبۍ څخه کندهار ته ده، کم چې به د شپې په 2 پاسیږي او سهار 4:30 به کندهار کې کوزیږي. که د دغې پروازونو په اړه تاسو لا زیات معلومات غوښتل، نو خپلې نږدې ټراول ایجنسۍ ته ورشئ یا اریانا هوایي شرکت سره چې د کوم شمېره تاسو په سکرین باندې ښکاري دی باندې اړیکه ونیسئ. خو په آخر کې یو بله خبره یادونه ضرور کوم، کم چې د کرونا وایرس COVID-19 ټیسټ دی، کم کسان چې غواړي د کندهار څخه دوبۍ ته پرواز وکړي، دوی باندې لازمه ده چې کرونا وایرس ټیسټ وکړي. کم چې د دې لپاره شاید کندهار کې نور ځایونه هم وي، خو اوس مهال ماته د یو ځای پته ده چې هغه وهاج هسپتال دی، کم چې په کندهار ښار کې د کرونا وایرس د ټیسټ اخیستلو نمایندګي ده. دغه کارډ یې تاسو ته په سکرین باندې هم ښکاري. نو کوم ایډرس چې تاسو ته ښکاري، د دې له لارې د دوی سره تماس ونیسئ، او د کوم شمېرې چې تاسو ته ښکاري په دې کارډ کې، تاسو کوئ شئ چې د دې له لارې هم د دوی سره تماس ونیسئ ترڅو تاسو کرونا وایرس ټیسټ وکړي. خو فکر مو وي چې د ټیسټ باندې باید 6 څخه زیات وخت نه وي تیر شوی. که کم چا ټیسټ باندې د 6 څخه زیات وخت تیر شوی، نو د دې اجازه نه ورکوي کیږي چې سفر وکړي. نو الله دې وکړي چې دا معلومات تاسو ته ګټور تمام شوی وي. د ستاسو ګرانو دوستانو څخه مې هیله ده چې دا ویډیو خپلو واړو ملګرو سره شریکه کړئ، خاص کر کم څوک چې د کندهار دي، ترڅو دوی ته هم معلومات وشي او د دغو پروژو څخه خبر شي. نور که کومه پوښتنه لري، نو همدغه واټساپ شمېرې کوم چې په سکرین باندې درته ښکاري، د دې له لارې ماته میسج کوئ شئ. زه به کوشش وکړم چې تاسو ته په وخت جواب درکړم. که چیرې احمد افشل یوټیوب چینل ته نه وي، دا د ځنو سره ضرور سبسکرایب کړئ، او که احمد افشل فیسبوک پاڼې ته نه وي، نو دا ضرور درسره لایک او فالو کړئ. نور مو په لاس پارم، تله پامان. د ویډیو اریانا ټراول سپانسر کړی ده چې کم تاسو ترې افغانستان پاکستان سربیره واړې دنیا ټیکټونه په مناسب قیمت ترلاسه کوئ شئ. پر سره د اماراتو ویزټ ویزې، د نورو ملکونو ویزټ ویزې، عمرې پکې جنا، هوټل بوکینګ، د اماراتو سیل، بلې ډېر ښه خدمات چې تاسو هر ځای کې موجود وئ د دوی څخه ټیکټ اخیستی شئ. کله مو چې ټیکټ واخیستو هغې نه پس د دوی اکاونټ ته پیسې ولیږئ. دفتر یې په دېره دوبۍ کې دی. د کوم ایډرس چې تاسو ته ښکاري، د دې له لارې تاسو کوئ شئ چې د دوی دفتر ته ورشئ، او د کومې واټساپ شمېرې چې تاسو په سکرین باندې ښکاري، د دې له لارې تاسو د دوی سره تماس نیوئ شئ.